سلامونه ملګرو، کلم مخلص ستاسې په خدمت کې حاضر یم. د ټولو لربر پښتنو د مسافرو د غم ځپلو د در په در خلکو ټولو په غم شریک یو، او کوم ملګرو چې پیغامونه را استولي دي د واټساپ په انسټاګرام فیسبوک د لارې د ټولو شکریه ادا کوو. د اختر په دویمه ورځ هم تاسو ته مبارکي وایو، نیکمرغه اختر ولرئ. یو ګران ملګري عبدالباقي تنها د خانوزۍ څخه یو شعر را استولی دی، هغه تاسو ته ډالۍ کوم. په مینه هغه فرمایش کړی دی. وایي درده زوروره چغې مه وهه، درده زوروره چغې مه وهه، غلی سه پر هره چغې مه وهه. درده زوروره چغې مه وهه، غلی سه پر هره چغې مه وهه. ټول عمر عبث در باندې تیر سویه، لوی سوې بې هنره چغې مه وهه. ټول عمر عبث در باندې تیر سویه، لوی سوې بې هنره چغې مه وهه. ستا په راتلو یار غېږې له نه راځي، چپ تیر سه اختره چغې مه وهه. ستا په راتلو یار غېږې له نه راځي، چپ تیر سه اختره چغې مه وهه. او ستا پر ژړا ماله هم ژړا راځي، ستا پر ژړا ماله هم ژړا راځي، بس که د زړه سره چغې مه وهه. دا و د باقي تنها شعر. خپله مې هم ډېر خوښ وی او هیله لرو چې ستاسې هم د خوښې وړ وګرځي. مننه، آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ.